السلام علیکم گائز امید در بده چې ټول مسافر ټول پښتانه سره ټول روغ جوړ او د عزت پجامه کې به پټ وي دوستانو نن ډیر خسته موسم دی ډیر خوږ یعنی سو نایس ویدر سو پېښور په پېښور کې ډیر خسته موسم دی ریننګ دی یولسمه روژه ده نو زموږ مړه دی چې نن په دې یولسمه روژه کې چکر ته لاړ شو زه یې چې ځو چکر ته تیز دی سو روان کوم وی روزه را باندې خطر شي یو لسم روزه دا باقی په منډه خدا جی زمونږ علاقہ کې یو سویمین پول دی په پېښور کین کې یعنی چې ته نوتی اړخ ته راځي یو درته کې یو اړخ ته پاټه کاړخ ته دی دا سویمین پول هر ټیم دلته کې جوړي یعنی موږ ضرورت نشته چرته سویمین پول یا ستلاړ شو موسم ډیر ښه دی انډي والا فلاکت شاور مارکیټ سو شک مارکیټ سو سی همارا کچرن یو چرن ہے یہاں پر آرمی چیک پوسٹ ہمارا پشاور پېښور مشهور جمعات یعنی درویش مدرسه دې کې ډېر علما یعنی هر سړی هغوی زده کوي د علم یعنی داسې دنیا نه بېزاره شي دلته کې لکې سکون ډېر وي دي مدرسه کې موږ خپل هم ټوټه امپیر کړی دی په کې هنډیوالانو سره وتلو دوی به سبق ویلو چې موږ ورسره تللې خلکو سره ډېر سکون پکې دی حالانکہ باران تیز گئے منہ سارا چترے اچھا یعنی دا نہ چتا سو چترے نشتا خدا سے نا چترے سارا منگ اچتی گو اللہ جی پشاور کې یعنی تاریخي زندگی دی او والا کې یو ځای دا چې د جماعت د ځای دی د دې په سپېږو کې د جماعت پشاور پشاور زورم څو دې راځه زوم دی او دې لاسه زوم دی والا کې دا مخ کې شرپو هسپتال دلته شرپو هسپتال تاسو سیستم یو مخکنه ډیر کلیر شو لکه مخکې خبره یعنی هغه نه ولکه یعنی دا سہولت خو اوس ماشاءالله د عمران خان په دور کې آی تھینک د عمران خان دور کې یا نو شیخ بو هسپتال کې یعنی سہولت زیات شوې لکه ډاکټر شیخ ارسل سامیا کالج Thank you.
بوت بازار سو دیز ان بیسیکلی سٹارٹنگ بوت بازار او بوت بازار دل تک زم افغان رونا ټول دل تک بسیر دی یعنی دل تک جون هر څه زندگی کې دل تک بخیر او بازار خدا سو بنور رو تو ابھی اسی دن دیا مجھے رات کا ہے ہمیں چینل کو سبسکرائب کریں اور فالو کریں ہمیں گم چینل تھا ہمیں چینل کو سبسکرائب کریں اور انشاءاللہ میں ویڈیو مجھے نام کو رکھ پڑا جائے گی ہمیں ویڈیو برا جی مکتب مرو جنہوں کو مجھے کرتے انشاءاللہ تا سا دا امید ته تاسو د کوم چینل سبسکرایب او بل نشانه وکړئ چې موږ کوم ویډیو جوړو تاسو لپاره ان شاء الله والسلام.